محترم دا نننۍ وظیفه نبوي وظیفه ده، یعنی پیغمبري وظیفه ده. ډیره عظیم الشان مجربه او ازموده وظیفه ده. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم د هر حاجت لپاره او مقصد لپاره دا الفاظ ویلي دي او الله جل جلاله د هغوی حاجت او دعا پوره کړې ده. نو محترمو، ډیره د برکت نه ډکه وظیفه ده، ډیره عالی شان وظیفه ده او ډیره اثرناکه وظیفه ده. د هر قسم حاجت لپاره، د هر قسم ناممکن حاجت لپاره، دغه شان د هر مشکل، د هر تکلیف او د هر پریشانۍ لپاره ډیره عظیم الشان او ازموده وظیفه ده. تاسو دا وظیفه وکئ، الله رب العزت به ستاسو هر حاجت پوره کی او ستاسو هر قسمه مشکل به الله جل شانه ختم کی او هر قسم پریشانی و الله تعالی ختم کی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ټول تعریفونه هغه الله د پاره دي چې خالق او مالک د کل کائنات ته، او درود دی وی، سلام دی وی په محمد مصطفی احمد مجتبی سید الانبیاء محمد عربی صلی الله علیه و آله وسلم باندې. امید لرم چې ټول بروغ جوړ بای. الله کریم مو د هر قسم تکلیف نه، د هر قسم پریشانۍ نه او د هر مصیبت نه په امن کې ساته. محترمو، زیم مفتی شاهین شاه او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل مفتی شاهین شاه حقانی. عزتمندو، په دې چینل کې تاسو ته هر قسم مجرب وظایف درکولی شي د هرې مسلې د حل دپاره. که چېرې تاسو غواړئ چې مونږه د هر قسم مصایبو دپاره، مشکلاتو دپاره، حاجاتو دپاره العرض د هرې مسلې دپاره مونږه وظایف وکړو، نو زما عزتمندو دا چینل د ستاسو دپاره بهترین چینل دی. په دې چینل کې انشاءالله تعالی زه تاسو ته روزانه مجرب وظایف درکوم. هغه وظایف چې ما ته خپل استادانو اجازت راکړې، د هغې اجازت سره زه تاسو ته درکوم. نو هم د دې دپاره تاسو په اول ځل باندې زما ویډیو ګورئ او تر اوسه پورې مو زما دا چینل سبسکرایب کړی نه، نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ او د ټلۍ والا نشان تاسو کلیک کړئ چې تاسو له د نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو له ملاویږي، ځکه چې په دې چینل کې زه تاسو ته هر قسم اسلامي کنټینټ راوړم. محترمو، دې وظیفې له ډیر زیات اهمیت حاصل دی او دا د قبولیت والا وظیفه ده. د دې الفاظ او کلمات رسول الله مبارک په خپل باندې ویلي دي. نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کوم حاجت د پاره دعا غوښتلې ده او دا الفاظ ویلي دي، الله رب العزت د هغوی هر قسمه حاجت پوره کړی دی او چې کومه دعا یې کړې ده، غوښتلې ده، الله تعالی هغه قبوله کړې ده. زما عزتمندو، یو پیرا سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله وسلم له تشریف راوړو. د الله رسول صلی الله علیه وسلم له فرمایي چې د الله رسول خشکسالی ده او باران نکېږي، مرغولم تکلیف ته، بنی آدم ولم تکلیف ته، زناور ولم تکلیف ته، لہذا تاسو د باران د لپاره دعا وغواړئ. نو زما عزتمندو، نبی علیه الصلاۃ والسلام د دعا د پاره لاس پورته کړل او د دعا نه مخکې یا رب یا رب ولوستل. نو زما عزتمندو، دې دعا سره الله رب العزت باران شروع کو او دومره ډیر باران وشو چې په خپله صحابه کرامو نبی علیه الصلاۃ والسلام له بیا درخواست وکړو چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم دا دومره باران ډیر دی، دعا وغواړئ چې باران ودرېږي. نو زما محترمو، دا معجزاتي وظیفه ده. زما عزتمندو، مونږ ته هم پکار دي چې د خپلو حاجتونو دپاره، د مقصد پوره کولو دپاره، د مصائب او مشکلاتو د ختمولو دپاره دا الفاظ وایو. اوس زما عزتمندو، راځم وظیفې طرف له. طریقه کار څنګه دی؟ طریقه دا ده چې مکروه ټیم نه وي، نو او 10 چردام بو کې صحیح طریقې سره او 10 چردام دیو که نو بیا به 2 رکعاته نفل وکړي پوره توجه سره، چې بل خوا په لدې سوچ نه وي بلکې الله رب العزت ذات طرف لدې سوچ وي او انتهایی عاجزۍ سره به 2 رکعاته نفل وکړي. د نفل نه پس زما عزتمندو 11 پیرې به درود ابراهیمی وای، هغه چې مونږ په مونځ کې وایو.
زما عزتمندو د درود شریف ډیر لوی برکات دي کومه دعا کې چې درود شریف شامل نه وي دغه دعا د اسمان لاندې معلقې زوړندې او قبليږي نه نو زما عزتمندو د دعا نه مخکې او وروستو ضرور درود شریف ویل پکار وي او بیا یولس پیره درود شریف وي نو بیا به 111 مرتبه یوصل یولس پیره یا 313 مرتبه 314 پیره بتاسو وای یا رب یا رب یا رب یا رب د دینه پس به زما عزتمند یولس پیره بیا درود ابراهیمی وای هغه چې مونږه په مانځ کې وای اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد تر اخره پورې د دینه پس به زما عزتمند عاجزه سره توجه سره د دعا چې کوم آداب دي کوم طریقې کار دي پاغه سره به تاسو الله تعالی نه دعا غواړئ د خپل حاجتونو پورا کولو د پاره تکلیفونو ختمېدو د پاره د پریشانو لړکېدو د پاره او زما عزتمندو کچره تاسو کولای شئ نو دا وظیفه 3 ورځې په مخه باندې جاری وساتئ عزتمند امید لرم چې دا ویډیو دا وظیفه پس تاسو ډیره زیاته خوښ شي او که ویډیو مو خوښ شي ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ملاویږم به تاسو سره بل ویډیو کې بل وظیفه سره تر هغه وخت پورې ماته اجازه راکړئ د لوی الله په امان